یو بزرگ په مکه مکرمه کې بیت الله شریف کې ناستو. دې زمانه کې قریش ډیر دی، هغه زمانه کې رش کم. یو سړی دی به ناستو بیت الله سره او دعا به د الله نه غوښتا او د دعا سره به جړل او د دعا په اخر کې به وی چې یا الله زما ایمان نصیب کې خلم کلمه د شهادت مې په جبه راولې. نبی علیہ السلام فرمایي من کان آخر کلامه لا اله الا الله دخل الجنه، چې د چا په خوله اخیری کې کلمه شهادت راغی یا کلمه توحید، الله به جنت ورکړي. چې جاړي او چې دا به وی چې خدای اخر وخت مې په خوله کلمه راولا، دې سره به ډیر وجړل، داسې کوکي به واله ډیر به وجړل. دا نیک سړی ورنږدې شو، وی مرګري دا حرم مبارک دی او مکه مکرمه ده او د بیت الله خوا ده، نو دعا خو دلته پکارم ده، خلک دعا سره جاړي او تم جاړي مونږ هم جاړو. خدا ته چې کلم دعا کې زما د تخیالي، نو ته چې دا ټکې وې چې خدای آخر کې وخت کې ایمان نصیب کې، دې سره ډېر زیاتې چغې وې او جاړې، دا ولې په دې مې پیکا. هغوی بلد ما پرې د پاره زه خپل کار کو سړی وې نه دال براته وې خدای ته وګوره پاره مې پرېږده، ما کې ګوتې مو او ته بیا وایي ته ګوره زه مسافر یم، پته نشته چې د دې ځای او که د بل ځای، خو ډېرو ورځونو دلته یو بل سره ناست پاس یو، یو تعلق جوړ دی، زه مسافر یم، د خدای لپاره په دې مې پوهې کا، ولکه دې کې د آخرت صفې خبرې چې زه هم بیا ویم که نه، او مهرباني وکړه ما معاف کړه، ما پسې سړی نه ختې نه مې پرېږدې، نیک بخته پاره مې پرېږد. دې سړي تنګ کړ، وایي نه دا ټکې به راته خامخا وې. وایي ښه نو دا واوره دا ټکې درته ویم، وایي زه مؤذن یم د دې بیت الله شریف، زه بانګ ویم او زما خاندان پشت در پشت د بیت الله مؤذنین دي. زما نیکه و د نیکه پلار مې و د هغه پلار و د هغه پلار، نیکه پسې زما پلار شو او زما پلار پسې زما مشر ورور او زما مشر ورور پسې زما نمبر دی، زه بانګونه ویم. اوس خو الحمدلله بیت الله شریف کې ډېر ګڼ مؤذنین دي، ډېر زیات دي الحمدلله، خو هغه زمونږ وي دا زمونږ خاندان دی، مونږ وایو. زما ورور مؤذن و بانګي و، ناجوړه شو چې کله بیمار شو او زنکدنې شو، نو زما ورور وی قرآن شریف راوړی، نو موږ منډه کړې قرآن شریف وله راوړو، ځکه چې داسې وخت کې یو سړی قرآن شریف غواړي، خو دا خو خبره ده خپل به کي تلاوت به وکړي. مونږ چې خپل ورور له قرآن شریف راوړو، وی هغه ورور مې قرآن شریف ونیو په شلقې لاندې ځمکې ته وغورځاو او ساعت یې ګوته مړه شو. نو زه دې خبرې له زور ورکوم چې الله زما ورور خو دلته په بیت الله کې بانګونه وې او د دې نه معلومه دا شو چې خاتمه د هغه بې ایمانه لاړه، ځکه چې آخر وخت کې د خدای قرآن سره یې راولي او په ځمکه یې وغورځوي، دا خو مسلمان نه دی، او د آخر وخت کې دا عمل وکړو، دې پسې فوراً سام لاړه، دې خو د ایمان نه خلاص لاړ. نو په دا ټکې راته را یادېږي او خدای ته جاړم اللهم اجعل آخر کلامي لا اله الا الله. خدای ایمان سره مې بوزي د مارونو ګورې دا ذهن کې واچوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي یاره به ډېره پړه کې راولئ، کبر به نه کوئ، کبر به نه کوئ. دې وخت کې خو تعالی خدای د دې لاسو خوځولو طاقت در کړی دی، ته څنګه لقیله کوه، د دې خپو د چال طاقت هم خدای در کړی چې څنګه چال کې کوه. دې وخت کې خو تعالی خدای پاک د ژبې طاقت هم در کړی دی، که ته مسلمان ته سپک ګورې کوه بس کدي به شي. دې وخت کې خو تعالی خدای پاک د سترګو د لاسونو خپو طاقت در کړی دی، خو چې کله د ځنکدن شي دا طاقت دې ختم شي بیا به د سره پوهېږي الله پاک، دا زور به د نه وباسي. بیا ای زمارونو یو خبره درته وکړم، زوی که د پلار مخکې کبر کوي نو دا پلار د دې زوی دا مستی برداشت کولی شي؟ نه. که دې زوی دې پلار ته په نامه نوم واخیست، صرف په نامه، بابا یې ورته ونه وي، پلار یې ورته ونه وي، او په نامه یې نوم واخیست چې پلان کیا، یاره ممکن ده چې دې پلار کې سړیتوب وي نو د دې زوی مخ ته به ونه ګوري، ما ته سپک وکتل. او که دا زوی د پلار مخکې چغې وایي، اوچت اوازونه کوي، دام د پلار سپکاوی دی. زوی له پکاري چې د پلار په مخ کې د عجزي وکړي، او که دا زوی د پلار په مخ کې لویي کوي والله پلار نشي برداشت کولی. هغه پلار چې د زوی له اخرت ځان له خراب کړی دی او د زوی له ګټه کړې ده، هغه پلار چې د زوی له ګوډونو او چارې کړي دي او منډې ترړې والي دي، هغه پلار چې د ځواني یې د زوی دپاره خاورې کړې ده، نشي برداشت کولی هغه پلار د زوی داس مستی. او ښځه چې د خاون په مخ کې مستی کوي او کبر کوي نو خاون برداشت کولی شي؟ نشي کولی. ښه تا زما مخ کې جواب راکړه، جواب کې څه چل دی؟ دا لږ یو پټی کبر دی. او تا ما ته आवाज راوچت کړه
اواز اوچتولو کې څه چل دی لږ ښه به یې واوري که نه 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 کبر دی وکړه. پلار د زوی کبر نشي برداشت کولی، خاوند د ښځې کبر نشي پیدا برداشت کولی. دواړه بندگان دي، دواړه انسانان دي، یو برابر دي. هم د غوښې جوړ دام د غوښې جوړ، هم اډوکې نه جوړ دام اډوکې نه جوړ، هم ډوډۍ خوري، زوی او ښځه هم ډوډۍ خوري او پلار او خاوند هم ډوډۍ خوري. دواړه یو کوټه کې اوسېږي، د دواړو ګرمي کېږي، د دواړو یخني کېږي، دواړه محتاجه دي. خو سره ده دی پلار د زوی او خاوند د ښځې کبر نشي برداشت کولی. نو پروردګار به د بنده کبر څه برداشت کړي؟ ته نه برداشت کوې، والله به برداشت کړي. ته محتاج یې زوی ته، بیا هم کبر نشي برداشت کولی. الله دې بنده ته محتاج نه دی، بیا به څنګه برداشت کړي؟ مالک د نوکر کبر نشي برداشت کولی چې دا نوکر دیاړي مار غریب چې راولي کار لا او سړي ته جواب ورکړي ها دا دیاړي دیوال چې سبا را نشي، حالانکه ستا بنده نه دی، ته د هغه خدای نه یې، ستا ډوډۍ نه خوري، دا خدای خوري. که تا له کار کوي نو پیسې ورکوې، خیراتي نه کوي. لیکن بیا هم ته د هغه دویمه خبره اوچته نشي زغملی. الله به ستا اوچته خبره څنګه وزغمي؟ الله خو ما ته محتاجه نه دی، نه زما ډوډۍ ته محتاجه، نه زما جامې ته محتاجه دی، نه زما مال ته محتاجه، نه زما بچي ته محتاجه. په دې هر څه کې خدا الله ته محتاجه. نو ته کبر نشي برداشت کولی، الله برداشت کوي. ته لویي نشي برداشت کولی، الله به ستا برداشت کړي. سوال نه پیدا کېږي چې دلی برداشت کړي. څنګه به برداشت کړي رب العالمین؟ عاجزي باندې خوشحالېږي چې کوم ځای بابا ته پسې نه لاس کېږي. بابا جي اوده شمه که څه ضرورت شته؟ نه دا بچي اوده شه. بابا ودرېږه په دې خپو دله زور وکړم، پلاره په دې خپو دله زور وکړم. هغه ورته وایي زه بچی اوس اوده شه، او دې کټ کې ناست یو هغه ولې ګیلاس راولي ورته مخامخ ولاړې. نو ته د زوی په عاجزۍ خوشحالېږي او خاوند د ښځې په عاجزۍ خوشحالېږي او مالک د نوکر او د کشر په عاجزۍ خوشحالېږي او افسر د بابو او د کلاس فور په عاجزۍ خوشحالېږي. او که کلاس فور ځان لږ نیغ افسر ته فوراً به له بدلي وکړي یو ځای نه بل ځای ته ده نوکری نه به وباسي. نو ته د خپل ماتحت او د خپل کشر په عاجزۍ خوشحالېږي، نو الله به د خپل بنده په عاجزۍ خوشحالېږي که به نه خوشحالېږي؟ کبر یې ډېر زیات بدي شي. چې بدي شي د الله کبر، او چې خوښې دی نو په عبدیت او بندګي، عبدیت او بندگی در رب العالمین خوخه ده. ځکه خو الله وی تلک الدار الاخره نجعلها للذین لا یریدون فی الارض علوا ولا فسادا. د آخرت خوشاله، تلک الدار الاخره، د آخرت خوشاله، د جنت خوشاله، د الله رضا د آخرت. دا چاله ورکوم، هغه چاله ورکوم لا یریدون فی الارض علوا، چې په ځمکه کې بندگی کوي، ځان پسې خپې نه راکاږي، کبر نه کوي، ولا فسادا، او په ځمکه کې فساد نه کوي. ولې ځمکه کې کوم سړی فساد کوي دا کبرجن دی، دا مفسد دی، بل ته ضرر رسوي دا کبرجن دی. نو الله وایي چې کوم سړی بندګي کوي، عبدیت پکې عبدیت او بندګي او لویي نه کوي په ځمکه کې، تلک الدار الاخره نجعلها للذین لا یریدون علوا ولا فی الارض ولا فسادا. چې دا کار نه کوي آخرت ورکوم، خوشحاله ورکوم. بندگی نو تبا نو چې د الله په حضور کې بندگی کې، نو چې د ځن کدن پکې وته محتاج کې وته محتاج شي، د بندگی کلمه ودل په جبر راولي. او که په دنیا کې د کبر وکړه، خپې دې ځان پسې راخکلې، نو چې ځن کدن وخت ورته محتاج شوې، نو بس چوکه به در باندې وړومبی ږدي دغلته. د الله د چوکې د کېښودو ټایم راغی. اوس دنیا کې خو اختیار درکړو چې څه دې خوښه یې کوه، ځن کدن کې د ورو اختیار ختمېږي، بیا په سر د لکوته کېږدي، بیا به د کلمه شهادت نه راځي په خولې باندې. نو هغه مؤذن ورته وایي ورور مې دا چل وکړو، نو به زه جاړه منو، چغې وامنو چې یا خدایه واقعي داسې حرکت زما نه ونه شي چې دا ځن کدن په وخت کې لکه ضرور غوندې زما نه میمان لاړ شي. یو مؤذنو د دمشق په جامع مسجد کې به بانګ وی، نو اوس خو لوډ سپیکرې دي، ابه د منارې سر ته وخته نو بانګ به وی. او زموږ فقهاو لیکلي دي چې کم انسان په مناره کې بره بانګ وی، نو د حی علی الصلاة دپاره او د حی علی الفلاح دپاره که د هغه منارې کړکۍ نه سر بار وباسي یو طرف ته، نو دا مستحب دي، کولی شي. اواز به رسول غواړي. د سپینګیرې د شپېته او یا اتیا کاله بانګونه وي، او مؤذن دی په جومات کې بره چې بره مناره کې بانګ وی، نو ښي طرف ته مخکې نو وي حی علی الصلاة دوه ځله ووایي، نو بیا چې حی علی الفلاح وي نو ګس طرف ته مخکې.
نو چې ده را ګس طرف ته مخ کړی او حیال الفلیوې د دې منارې لاندې د جومات سره خوا کې د یو یهودي کور و، هغې کې یو جینۍ وه، په هغې یې نظر ولګېد، جینۍ خوښه شوه. مؤذنینو ته هم دا ویم چې دوی بانګونه وایي نو په بانک کې د دوی د یو څو خبرو خیال ساتي. یو د وخت خیال دې ساتي، بې وخته بانک به نه وایي، چې وخت داخل شي بانک دې وایي، دا ضروري خبره ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمائی اللهم ارشد الائمه واغفر للمؤذنین. ترمذی شریف کی حدیث تے خدایا چې څوک خلکو ته مخکې مونځ کې امامان او ته نیغه لار برابر کې، ته ورته هدایت نصیب کې، ولې که هغه رکوع قومه جلسه ګډه وډه کړه نو قوم یې غرق کړه. واغفر للمؤذنین، او خدایا بانګیان وبخې، بانګ والا وبخې. ولې بانګ والا ته د بخښنې دعا کوي؟ ځکه دی اکثر د ټیم نه مخکې بانګونه وایي. او یاد دا دی چې ښي طرف ته ګس طرف ته اوس خدا لوډ سپیکر دی، یو خبر خوا ګوري نو اکثر په لاره باندې ښځې تېرېږي نو هغې ته په سترګو کې وګوري، ځکه وایي اغفر ویې بخه. او یادا چې بانګ الفاظ غلط وایي، او یادا چې دی بانګ کې دی بانګ وایي نو ریاکاري د اکثر راځي. او خلک به وایي چې هغه پلان کې بانګ وایي، پلان کې بانګ شروع شو، خلک وایي چې څونه خشته آواز دی، چې خلک وایي چې ګوره وختي تللی دی دا دی، مونږ لا نه یو تللی او دی تللی دی، نو دا ریاکاري هم پکې راځي. خو دا ټول یو شان دي، الحمدلله صالحان دینداره خلک شته دي. بلال رضی الله عنه مؤذن نو سه، ابو محذوره رضی الله عنه د مکې مؤذن نو سه، صالحان څه ثواب هم پکې ډېر دی. نبی علیہ السلام فرمایي چې اووه کاله چا بانګونه ووایي الله به ولې جنت ورکړي، خو احتیاط وکړئ. نو دی چې ګس طرف ته مخ ورواړو نو لاندې د یهودي کور یو جینۍ او په هغې نظر ولګېد، جینۍ خوښه شوه. چې بانګ اخلاص کې جینۍ پسې سر ورتا که ای جینۍ اوس عشق په سپېره دونه غالب دی چې دا خبره چت نه چغې وایي، په دې نه دی پوه چې د ما د اواز ټول کلی اوري. ای جینۍ هغه ورته وکتل، باباجي ولې خیر دی؟ یاره مهرباني وکړه ما خوښه شو، ما سره واده وکړه. بابا خدایه تا سره واده وکړم، ته خو شپېته او یو کال وې، د ما خو ډېر لږ عمر دی، تا سره څنګه واده وکړم؟ بس زما د سره محبت دی او زما د سره مینه ده. بابا خدای ته وګوره، دا نه مه شرموه ما مه شرموه، پردو کورونو ته ګوره، خوا ګوره سپېره، او په هغه خو عشق لګېدلی دی. اچه ته ما خاړئ نه کنه، ته خدای ته وګوره، ستا چې څه شرط یې ما ته ووایه هغه دلې پوره کوم، خو ما سره واده وکړه. جینۍ تنګه کړه، مال غواړې دلې در کوم، کور غواړې دلې در کوم، سره او سپین غواړې دلې در کوم، مهر څونه غواړې دلې در کوم، خو مهرباني وکړه به زړه مې در سره پرېوتې لګېدلی دی، ما سره واده وکړه. جینۍ ورته بار بار وایي چې بابا ته ځان ته مه ګوره، زه خو ستا د نوسۍ پزه یم، ته لا یا مې راځي، شرمېږي نه؟ دنیا مخکې چغې دې جوړېږي، خدای ته ګوره خواشه ګورې، ورور به راشي، پلار به مې راشي، ځان لم کار ګوري ما لم کار ګوري، خو دې خدایوالي باندې هغه عشق غالب شوی دی او هغه ځای نه لګیا دی، نه بس نه کېږي، ما سره خامخا واده وکړه. جینۍ ورته وایي ښه ده واده راسره کوم، خو په یو شرط. دی ورته لکه خوشحاله شو چې د شرط به اوس دا پیسې لګوي، نن سبا خو کور خلک غواړي، پیسې غواړي. وایي څه شرط دی؟ وایي داسې کار دی چې زه یهودڼه یم او ته مسلمان یې، نو ته به د اسلام پرېږدې او یهودي به شي. دی ورته وایي چې نه، دې ته خو ضرورت نشته، زمونږ په دین کې د مسلمان نکاح د عیسایانې او د یهودنې سره جایز ده، کتابي سره. والمحصنات من الذين اوتوا الكتاب، مونږ عیسایي ښځې سره او عیسایي یهودنې سره نکاح کوو، هېڅ پکې نشته، دا جایز دي. جینۍ ورته څه وایي؟ او ورته وایي دا خو ټیک ده چې ستا په دین کې به جایز دي، خو ما له خپل ضمیر د اجازت نه راکوي چې زه بغیر د خپل دین والا نه بل چاته واده شم. زه نه غواړم زه چې واده کېږم یهودي ته به واده کېږم، مسلمان که ما سره نکاح جایز هم ده، خو مسلمان نه قبلوم، یهودي قبلوم. نو که یهودي کېږي راځه، زه اوس به یې د ایمان پته ولګي، دا ګز او دا میدان. ښځې ما خو شپېته او یا کاله اتیا کاله بانګونه ووایي، نو دا ایمان اوس پرېږدم، نو بس اوس یا به ایمان لې یا به مال لې. اوس که دې زه خوښ یم، پته به دې اوس ولګي چې د دې خوښ یم او که دغه خپله مسلماني دې خوښه ده، مسلماني دې خوښوي، دا خدای ته وګوره ما نه مخ واړوه، دا څه کوې دا دې شرمې او ما هم شرمې. او که زه دې خوښ یم، ښځې بل شرط ولګو، بل پیسه وغواړم، وی بل نه غواړم، دقه غواړم او راځه اوس نکاح تړو، بېګاله دې ښځه شوم، دا هم نه چې نیټې دله در کوم، بس زه د ګوتې له رئیسم او د سره وځم. وی نو نه بل شرط نه کېږي، وی نه سوچ پې وکړه، وی کړی مې دی، وی ښه ایمان مې پرېښو درلم، ایمان مې پرېښو او درلم. او چې دا ټکې اوې دومره خوشحاله دی چې د پوړی نه کوزېږي بره نه، په منډه کوزېږي چې ټس شو پوړی کې وښویده.
او لاندې سردلاندې را پریوت او دقه سټې په ځمکه ولګېد او په هغه ځای ته سوته لال مردار شو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی ډېر کله ته یو انسان او د جنت په منځ کې به یو لیش مزل وي، یو لیش، او داسې کار به تې وشي چې د جنت په ځای به دوزخ ته وغورځېږي. دغه هغه مزل و. دله دا مرګ مقرر و، خامخا به په دې مرګ مړ کېده. دنه به دا سا دغلته خامخا تله، ځکه د خدای له طرف نه د ده دا مرګ دقسې مقدر و. نو که چې یهودي شوی نه وې او دی مسلمان وې، یهودي شوی نه وې، نو بانک پسې به دې سوتې وه. نو کم خوا به ته؟ جنت ته به ته. یهودي شو نو یهودیت پسې ته سوته، نو د جنت په ځای کم خوا لاړ؟ دوزخ ته. خبر به نه کې دا یو چا نه یو کار وشي. بس خبره مې دې پورې کوله چې زنکدن وخت کې بیا پتا باندې دا الله چوکه د پاسه ده. اوس که دنیا کې د قبر کړی دی نو دغلته د سره پوهېږي، او که دنیا کې د قبر نه دی کړی، لویي دی نه ده کړی، دغه وخت به د توفیق درځي. نو هغه مؤذن هغه ته وایي چې جاړم په دې وجه چې رور مې دقه چلو کړ، بانګونه یې ویلي دي او قرآن شریف یې وغورځه او زنکدن وخت کې ساتي ووتل. جاړم یاره دا خو دې ما ته هم ډېره ښه خبره وکړه. دې بزرګ دې سړي بس جړه له زور ورکړ. دې ته عبدیت دې ته وایي چې دا خدای ته جاړې دا چغې ورته وایي که نه، دا عبدیت دې بندګي ده، عاجزي ده چې دا نیمه شپه کې پاسې او رب العالمین ته سر په ځمکه، دا سر د انسان بهترین اندام دی، د دې نه بهتر اندام بل نشته. الله په سجده کې در باندې لازم کړه چې دا ما ته په خاور ولګوه، په ځمکه ولګوه. دې ته څه وایي؟ عبدیت. عبدیت بندګي، دا عبدیت دی، په ځمکه ولګوه. او ابلیس ته د عبدیت نه انکار وکړ. امام غزالی وی اتیا زره کاله د الله عبادت کړو، اتیا زره کاله، او بره فرشتو کې اوسېده. او الله ته څه وایي؟ اسجدوا لآدم، دته هم حکم وکړو، فرشتو ته هم حکم وکړو، هغوی سجده ولګوله، عبدیت یې وکړ، بندګي یې وکړه، ده پکې چونو چرا شروع کړل. ابلیس ولې دی عزازیل نومو ولې دی سجده ونه لګوله؟ اسجد لمن خلقت طینا، زه خټې ته سجده ولګوم. خلقتنی من نار وخلقته من طین، اور نه پیدا اور خو بره زور کوي، شغله کوي، تورې خټې ته سجده ولګوم. فرشتو بندګي وکړه، ابلیس څه چلو کو؟ کبر وکړه، بندګي ونه کړه، سر یې ونه لګاو. د اتیاو زرو کال عبادت په بولو شو. لاړ ځه ورک شه، بیخ دی وځه، ځه چې بیا را اسمان ته رونه خېجې، زه ذلیله مې کړه، ټول عمر مې ذلیله کړې او خوار مې کړې. الله خفه شو. عبدیت دا الله بنده صفت پیدا کړی. نو دې بزرګ بم بیا جړل. یو ځل تاسو وکړه لکه هغه مؤذن نشته، بیا خو نه جوړه دی. کورې کم ځای دی؟ وی کورې پلان کې محله کې دی، ورپسې دا لاړ، دا بزرګ لاړ چې هغه غریب باره کې ماده موت کې پروت و، دغه مؤذن چې دا چغې جړل به او رشته دار ته ګیر چاپېره راتاو دي. ده وی چې یاره زما خو دوست ته، زه خو مسافر یم او زه یم تپوس ته راغلی یم، که ما ته مو لږه لاره وکړه، یو 2 ټکي صورت یاسین به ورته وویل. هغه نه تپوس وکړو یا دقسې یو اراده نه کې دا زما مسافر دوست دی، ده ته ما ضرور قسم کړی دی، ول رادن نشو. ګیر چاپېره ته ملګري ناست دي او د دې غریب زنکدن شروع کېږي د دې مؤذن. نو دم قرآن وغوښته، وی ماله قرآن راوړی. چې څنګه قرآن وغوښته نو چې څومره رشته داران وغوښته، خو پته وه چې د دې نه مخکې رورم قرآن غوښتی چې مړ کېده او په ځمکه وغورځو. خدای دې دا چلو نه کړي. نو ټولو وی انا لله و انا الیه راجعون. رشته دارانو ټولو انا لله شروع کړو، چغې جوړې کړو چې خدای دې جوړ بې ایمانه رانځي. نو دی ورته وی نه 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 نه، زه هغسې نه کوم چې رور مې کړي دي، لږ قرآن راله راوړی، هغسې نه کوم. نو قرآن یې راواغېسته، نو په سینه یې کېښود او بیا په شونډو ښکل که. ابو داود شریف کې د ښکلولو د قرآن شریف ذکر شته، په شونډو یې ښکل که او ویې جړل او تندیله به یې کله وړو کله یې په شونډو یې ږده. مطلب یې دا و چې زما رور خو ته غورځولی، خو زه خو دې نه غورځوم که نه، کله سینه باندې ږده، کله په شونډو، کله په سترګو. او اشهد ان لا اله الا الله. او دغه وخت خلکو ته وی الله یو دی که نه؟ ټول ورته وی او وی نبی علیہ السلام د الله رسول دی.
وی او وی دا قرآن دا الله کتاب دی وی او وی ګوره دغه عقیده باندې مرم ښه ګوان شي دغه عقیده باندې مرم ګوان شي او بیا وی اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله او ساعت الاعلى قرآن پسې نه پاتې شو بندگی او عبدیت بیا الله مدد کوي کنه سړی چې کبر کوي که په عبادت کې ولې کبر نه کوي په عبادت کې ګوره عبادت کې هم د ګیټونو په پرتوګ نه ښکته کوي عبادت کې هم کبر دی په دې الله خفه کېږي پنسې به د ګیټونو نه پورته کوي عبادت کې هم دا خلک وایي لکه بیټو په مونځ کېږي که نه کېږي که اوږد کمیس وي ګیټو ته ورسېږي اوږد کمیس ګیټو ته ورسېږي او پرتوګ د سړي نه نو د ده پکې مونځ کېږي ځکه عورت یې پټ دی لیکن په کمیس کې به بې پرتوګه څوک مونځ وکړي وایه کېږي خو په کمیس کې هم چې عورت ته پټ دی کونډو او د نامه په منځ کې دا عورت دی رستا پټ شو چې اوږد کمیس یې ګیټو پورې او سړی پرتوګ وباسي او په هغه اوږد کمیس کې کوي خو بیا مونځ کېږي لیکن هغې کې ورته نه کوي بې ټوپی کېږي ولې نه کېږي بې ټوپی خو موږ خلک چې بې ټوپی کوو نو زمونږ په دماغو کې کبر پروت دی څټو کې واړو او سه به ځان نه یو شی جوړ کړو نو خدای ته ودرېږو داسې مه کوه نشته ټوپی نو بې ټوپی وکړه بې پروا نشته یا شته ټوپی خو بعضې خلک عجزۍ د وجې نه سر تور کې ورته کوم ټیک ده پټکې په سر کا د نبي علیه السلام مبارک په پټکې و کبر به نه کوې فکبر الله خفه کېږي نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی یحشر المتکبرون یوم القیامت امثال الذر فی صور الرجال وی چې دا کم خلق کبر جن دی وی دا قیامت پرست چې دی د قبرونو نه پاسي نو د میګو عمره بی او شکل به د سړو وي شکل به د میګو نی شکل به د سړو وي او د میګو غوندې بی چې دا خلق په خپې کې دي او ریز مریضي کې او خې خوک کې تاقوی چې دنیا کې به کبر کاو اوس پرې چې ذلیل دی کاو یحشر المتکبرون یوم القیامه قیامت پر ورځ به د دې حشر کېږي قبر نه پاسېدل امثال الذر میګو په شان فی صور الرجال شکلونه به د سړو وي او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای ان الله حرم الجنة على الذين في قلوبهم مثقال ذره من کبر چې د چا په زړه کې د شلشم د دانې عمره کبر پروتي نبی علیہ السلام وی الله په دې سړي جنت حرام کړی دی کبر خطرناک شی دی عبدیت او بندگی دا د کمال شی دی بس عبادت کې هم بندگی کې دا حج چې سړی کې څومره لوی عبادت دی او ځکه له وایم وی مونځ چې مونږ کوو نو الله دا نه وایي چې حرام ورته واچوه په دې خپل کمیس پرتوګ کې به یې کې نو علما خو یې وجې نور هم لیکلي دي زکات چې ورکوې نو دا راته نه وایي چې حرام ورته واچوه حج چې کې نو دوی حرامونه به اچې ولې زکات را کوټې مالدار هم ورکوي کوټې نه مالدار شي یا نصاب خاوند شي مونځ غریب هم کوي روژه غریب هم کوي او حج چې کوي غټ مالدار به کوي ډېرې پیسې پې لګي نو پرې چې دا غټ مالدار ته دا 2 کپن جامې ور واچوم چې د سر نه دا کبر وباسم حکمتونه یې ډېر یو پکې دا دی او هلته ورته وایي شا به بیت الله نه به تاویږي پنور به هم تاویږي او بیا ورته وایي شا به صفا مروه کې لږې منډې مه وه چې دې اوس غلوم لږ مالداره چې د سر نه دې دا نشه وباسم او بیا وایي شا به عرفات میدان ته م لاړ شه او شپه به د مزدلفه کې وکړه په دا سرتور سر یې وکړه او په دا یخنۍ کې وکړه او تنبو هم در باندې نشته او بیا راشه شابه جمرات په کاڼو باندې وله چې دا 2-3 ورځې در لخې منډې ترډې درکړم چې د سر نه دې دا سوټه وباسم دا مازغه دا سوټه د مازغه د سوټې په شان چې دا دې سر نه وباسم دا کبر دله ختم کړم لږ سړی غټ مالدار حج کوي زمارونو زما په خبره پوهېږئ الله تعالی د بنده دپاره عبدیت خوښ کړی دی نو ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم تحفه وړي نو د بندګۍ وړي التحیات د خولې جزي الطيبات والطيبات مالی اجزی والصلوات التحیات لله والصلوات د بدن اجزی والطيبات او مالی اجزی لله نو چې دې اوې نو الله ورته سوي السلام عليك ايها النبي ورحمة الله وبركاته الله وربان سلام اچه اے زما خکل پیغمبران زما سلام رحمت او برکات دې پتا نازلې
نو فرشتے سوئی فوراً فرشتو आवाज وکړه چې دا دواړه دوست د دوست سره ملاقات شو نو اوس دا او د بندګۍ مقابله کې الله سور کوي سلامتیا رحمتونه او برکتونه ناغي چغه کړ اشهد الله نو نبی علیہ السلام وی السلام علینا وعلى عباد الله الصالحین الله دا تا چې کوم رحمتونه او سلامتیا او برکات پمارا وشیندل نو دا د زما په ګناګار امت او په نیکانو ټولو باندې وشیندل شي نو فرشتي وی اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله نو فرشتو بیا عبده ورمخ کې کو چې گواہی کو چې الله یو دی شریک نه لري او محمد صلی الله علیه وسلم دا الله بندا او رسول دی عبده مخ کې شو بندگی پکې دا چې کله نبی علیہ السلام دا الله سره تړونو جوړ پیدا کیږي نو د عبدیت ذکر کیږي د بندګۍ معراج لچې سوی سبحان الذي اسرا بعبده دا نه وای چې برسوله معراج لمه رسول بوته دا نه وای بنده می بوته چې چا کې عبدیت او بندگی ده الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا اوس قرآن نازلېږي ګوره قرآن نو بیا د الله سره تعلق شو که نه نو بیا وایي هغه ذات له ثنا ده چې قرآن یې نازل که علی عبده په خپل بنده ځکه ډېره لویه بندګي ده ځکه قرآن ورکو او چې الله ورسره ملاقات کوي څه وایي فاوحى الى عبده ما اوحى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى فاوحى الى عبده ما اوحى چې الله سره ملاقات کیږي نو دا نه وي چې اوحى الى رسوله رسول ته وحی وکړه اوحى الى عبده هغه چاته وحی وکړه چې هغه کې عبدیت او بندګي ده بندګي باندې الله خوشالي مونږ له چې الله کوم صفت خو کړی دی هغه د عبدیت د بندګي الله دې مونږ کې عبدیت او بندګي پیدا کړي رکوع چې سونه خشتوک دی دا عبدیت د بندګي ټیټه وته کړ سجده چې څومره خشتوک دی په خورو دا عبدیت د بندګي ده او قیام کې څومره په مانځ کې وګړي دا عبدیت د بندګي ده او دا په حضور پاک مبارک کې وکړ یو حدیث کې راځي نبی علیہ السلام مبارک فرمایي بفر من المجذوم فرارك من الاسد یو قسم بیمار دی چې داغه ته مجذوم وای جوزام یو خاص بیماری ده هغه کې دا اډو کې راځي دا اډو کې واله کې ګرور راځي سړی بیا سورج پس مرشي نبی علیہ السلام وی داسې مریض نه ځان ساته دا نه چې مرض به ته ولګي پته نه لګي کې دې شي الله ته لګي او کې دې شي نه لګي خو سبب دې پړ کې وسوسه یې را کده سره نوم ناس کنا دا بیماری بنا ولګي نو یدقس یو بیمارو نبی علیہ السلام سره ناستو او دې کې ډوډۍ رااله قسم دې ترمذی شریف کې راځي چې نبی علیہ السلام دا بیمار لاس اونې و پکاسه کې ځان سره راو منډوي شابه خورا توکلا بالله والثقه لما په خدای باور ده خورا شابه دې ته بندګي ما شومان به ځان سره په ډوډۍ کې نو او فرمایي نبی علیہ السلام مبارک قربان شمته وی چې ډوډۍ د لسوک په خکی نو ځان سره کې نه وی تاو خو پاغي غریب تیر شوی دی لوګي خدا غس په می والدي ځان سره کې نه او کله کې نه ډوډۍ کما دا یا غوي چې نه کې نه ما نو بیا خیر دی ولا ورکه چې تاسو خوري لګ ولا ورکا نو پکار دی چې خاون خزه ځان سره ډوډۍ ته کې نه پخایي او دا خان سامه چې کوم دله ترکاری پخای ځان سره کې نه او دا نوکر چې چا دله ډوډۍ راول اکثر افسران چې وی دی لګیو پټي دا ځان سره د خپل کلاس ور کې نه اجازه وکړه څونه ډوډۍ بخوري غریب شرمېږي دا افسر په مخ کې ډوډۍ سمه خوړیم نشي دې ته عاجزي او بندګي وایي قبر باندې کې بوټان دې پخپوري او خدای ته راشه دراله پاک کا نه قبر مکو قبر مکو اب ټیټي کې ستا بوټان پاکي یا خپل کلاس پور ته وایي سیکریټري صاحب او ډایرکټر صاحب راشه دا بوټان پاک کا غریب لا دې پزماګه کې نه په بوټان ولې چولا شروع داسې مکو بوټان وباسه خپل یاغه ته وایي راشه دراله پاک نو خیر دې صبر نشته نو کال بدل پاک کی خادم بدل پاک کی او په خپل ځان له پرې باسه کړ زمکه ته ځان ته مټی تاوا قبر مکاوه عبدیت او بندگی دا په پیغمبرانو کې و بعض خلک قبر په جامه کې کوي بعض خلک قبر په نسب کې کوي او مړه تاسو کې ته چا زوی
ته د چا زوی نو ته د چا زوی دا چا نه پیدا ته دا اوس موږ د کبر نه دی اوس ته د چا زوی ته د څه نه پیدا او ا د څه نه پیدا هغه خو د نطفې نه پیدا نو ته رابې زمزم نه پیدا سو تم د نطفې نه پیدا کبر ولې کې هغه چې دی نو ته د چا زوی نبی علیہ السلام فرمائی کلکم بنو آدم و آدم من تراب ټول د آدم بچی او آدم علیہ السلام د خاورې نه پیدا دا نسبونه او قومیتونه خو صرف دې لپاره دي چې موږ په یو بل وپېژنو دې لپاره دي چې دا فلانکې قوم او دا فلانکې قوم او دا فلانکې نسب او فلانکې مذهب لتعارفو یو بل په وپېژنئ دا صرف د پېژنګلو لپاره دي دا دې لپاره نه چې دا یو نسب والا اوچت دی او دا بل ښکته دی ټول د آدم علیه السلام اولاد ټول نطفې نه پیدا ټول د نیکه د خاورې نه پیدا نو په نسب کې به هم کبر نه کې په جامه کې به هم نه کې په خبرو کې به هم نه کې بای سړی په خبرو کې کبر کوي ټکونه ورکوي ټکونه چې څوک ورسره کښېني دا ډېر خطرناک جرم دی ډېر خطرناک داسې خبرې ورته کوي چې هغه غریب ملامته کړي داسې به هم نه کوي دا ډېر خطرناک جرم په دې رب العالمین ډېر زیات خفه کېږي حضرت داود علیه السلام نه یو پوټې غوندې غلطي شوې وه لږه غوندې ګناه نه ده شوې پیغمبران د ګناه نه معصوم دي او خدای ته به په سجده پروت و جړل به دومره جړلي دي زموږ علما وایي که د دې ټول انسانیت جړه یو ځای کې داود علیه السلام جړه به ورته ورسي او بیا چې د هغه د دې ټولو جړه یو ځای کې نو د آدم علیه السلام جړه ته به ورسي آدم علیه السلام خو الله معاف هم کړ ګناه نه ده کړې بوټي له ګوتې وړي دي خو الله وایي فنسیا ولم نجد له عزما وایي دی اراده نه وکړې یېره شوې وه زما خبره نو په یېره خو څوک چاله سزا نه ورکوي یېره وه لیکن بیا به هم جړل ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین جړل به هر وخت به رب العالمین ته جړه به کوله زمارونو زما د خبرې خلاصه دا ده چې څومره په ځان کې د عبدیت او بندګي پیدا کړه چاله زکات ورکې که ورته اونې وي چې دا زکات دی او که دې ورته اونه وي چې دا زکات دی خو چې زکات پې کېږي نو ورکه د خلکو نه پټ ورکه چې هغه رسوا نه شي دا هم بندګي ده او که دا زکات ترې راواخلي د خلکو مخکې داسې ورته وایي زکات والا ریا دې وکړه برباد شو خبره نبی علیہ السلام فرمایي صدقه چې ورکې په داسې طریقه ورکه چې دا ښي لاس باندې ورکړه چې ګس خبر نه شي دا ولې کبر بران نه شي او که ته ورته وایې اکثر په دې مقبرو کې داسې خاتونه چې تاسو ورکوئ داسې خاتونه چې ورکوئ هغه ځای نه صابون لري هغه ځای نه ورته وغورځئ دا والا زه هم چې دا صابون راوالي او دې ویشتونکي دی په دا کپره وروړي زمونږ دا بعضې خلک هم بې خوند لري جانمازونه ورته مخکې اچوي که نه داسې ورته وروغورځئ والا ولې کبر کوي او دا ویشونکي کبر کوي نیکبخت ولې کبر کوي زه اکثر طالبانو ته وایم چې څوک دله صدقه جانماز خات د کبر په بنیاد درکوي چې ته وانه اخلي ډوډۍ د خدای په لاس کې ده رزق خدای سره ده کبرجن په پردي مال کبر کول په چال کې کبر کول ښځې باندې کبر کول بچي باندې کبر کول په نوکر کبر کول په ګاونډي کبر کول پیسه در سره ده موټرګي در سره دی دا څه د خدای دی دا نن ستا دي سبا د بل دي دوه لاسه به ځې کارخانه به دلته پاتې موټر به دلته پاتې او چې دا څومره په کروڑونو اربونو روپۍ در سره دي دا به ټولې دلته پاتې او کوم ځای له به ځې خاورو له به ځې خاورو څلور فوټه لاندې خاورو کې به پروت دی نه هلته کارخانه وړی شي نه ایر کنډیشن وړی شي نه د جمې ایټر وړی شي او نه ځان سره دا ګرمې جامې وړی شي د کپن کې به پروت دی نه ځان سره بچې به وتلی شي هغلته هغه خاورو ته هلته به د عبدیت او بندګي پکارېږي په دې خبرو خو زما پوه شوې که نه نو موږ به څه کوو ځان کې به څه پیدا کوو عبدیت خو مه پېژن که نه بندګي عاجزي لوی به ځان ته نه وایو هر وخت به وایو چې الله لوی دی خدایا که زه قدم علم ستا نه بغیر نشم اوچتولی ځکه سترګه رپم ستا نه بغیر نشم رپولی ځکه خبرې کوم الله ستا د طاقت نه بغیر نشم کولی ځکه الله ډوډۍ خولې ته اوچتوم ستا د طاقت نه بغیر نشم اوچتولی
زما عزت تا را کړی دی، زما ذلت تا سره دی، زما ژوند تا را کړی دی، زما مسلمانی تا را کړی ده، زما ژوند ستا لاس کې دی، زما مرګ الله ستا لاس کې دی، زما خوراک ستا لاس کې دی، زما بچی الله ستا لاس کې دی، او زما د دنیا ټوله زندگی ستا په وس کې ده او ستا په لاس کې ده. دې ته به بندیت او عاجزي به ورته وي، عبدیت. زه ډېر کمزور یم الله، زه ډېر عاجز یم. ما کې که متیاز جمع شي او ستا حکم نه شوی نو متیاز یم د ځان نه نشم ایستی. ما ته به هغه ربړ لګوي نو متیاز یې به رانه بیا وباسي، خپلې متیاز یې نشم ایستی. او چې لوی او دسما کې راته کلک شي او قبض مې پیدا شي او وجود مې ټینګ شي نو بیا به راله دارو راکوي چې دس پې ولګي، خېټه به چغې وام چې خدایا خېټه مې بنده ده، یا خدایا خېټه مې بنده ده. او که ما په یو غاښ دړ شو پوټینې غوندې غاښ چې د 2 پیسو دونه پوټینې غوندې غاښ دی نو زه به چغې وام چې خدایا چې کله سبا کېږي چې ډاکټر له لاړ شم او دا غاښ رانه وباسي. ده به څه کبر وکړ، ما کې به څه کبري. نو موږ به وایو چې خدایا د طاقت خاوند ته، د قدرت خاوند ته، تاله مرګ نه راځي رب العالمین، ماله خو مرګ راځي، تاله بیماری نه راځي، ماله خو مرض راځي، ته ستړی کېږې نه زه ستړی کېږم، تاله خوب نه راځي ماله خو خوب هم راځي، تاله فنا نشته ماله فنا ده، تاله بقا ده ماله فنا ده. او خدایا ګړی ګړی کې تا ته محتاج یم. دا عقیده پیدا کا، دا خبرې کوه د خدای محبوب بشي. چې کبر کې نو کې عبادت کې کې نو شیطان به در سره ملګری وي، شیطان به در سره لري کېږي نه، ځکه د هغه صفت در کې راغی، کبر د شیطان صفت. او چې عاجزي کې نو فرشته به در سره په عبادت کې ملګری شي، د عبادت په خوند به پوه شي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم مسلمانانو ته د ژوند د تېرولو یو ډېره ښکلې لار ښودلې ده چې مسلمان به یو بل سره څنګه ژوند تېروي او ښکلې زندګي او خشته ژوند به څنګه تېروي. هغه ښکلې زندګي چې مسلمان یو بل سره تېروي هغه په مینه او په محبت تېرېږي. چې مسلمان به مسلمان سره مینه کوي او محبت به کوي، بغض به نه کوي، حسد به نه کوي، او د مینې او د اخلاص ژوند به یو بل سره تېروي. که یو مسلمان سره په دغه طریقه زندگی تېره کړه او داسې یو بل ته وکتل لکه د خپل ورونو په شان، ځکه قرآن شریف کې الله فرمایي انما المؤمنون اخوه، چې مسلمان د یو بل رونه دي، د ورورولۍ په شان ژوند یو بل سره تیر کی او د مینې او د محبت په شان یو بل سره ژوند تیر کی او ښکلې ګاونډګیري یو بل سره تیره کی او خشته رشته یو بل سره وپالي، ژوند به یې د خوشحاله وي. ډېر خلک یې چې هغوی ته مالي مشکلات نی، خدای پاک وله د رزق بندوبست کړی دی، د کور مشکلات ورته نی، لیکن د وجود مشکل هم ورته نی، په صحت هم جوړي. ځکه غټه خبره خدا ده چې سړی په صحت نه جوړي، بچی نه جوړي، ښځی نه جوړي، رورې نه جوړي، مور پلار نه جوړي، نه داشم نی. بعض خلکو ته د مال مشکلات دي، دته دا مسله نی. بعض خلکو ته د کور مشکلات دي، دام وطني او بیا هم پریشانی. ولې پریشانی؟ د زوی د لاسه، د ښځې د لاسه، د ګاونډي د لاسه، د رشتې د لاسه دی په پریشانی کې پروت دی. او دا پریشانی ولې ده؟ ځکه چې زمونږ د پیغمبر علیه السلام په ښکلې طریقه عمل نشته، یو بل سره د مینې او د محبت ژوند نشته. که موږ یو بل سره د مینې او د محبت ژوند تیر کو نو دا پریشانی به بیا نه، بیا به ژوند د خوشحالۍ وي او سکون به، اطمینان به، ټینشن به نه. او قسم دې دقسې ښکلی ژوند د دواړو جهانو مبارک سردار تیر کړی دی. مسلمان خو څه کوي، کافر سره ښکلی ژوند تیر کړی دی. په یو موقع نبی علیه السلام ناستو، یو کافر و هغې اجازت وغوښته، یو خراب سړی چې دې کله راته او اجازت یې غوښت، نو نبی علیه السلام وفرمایل بئس اخو العشیره، یاره دا د خپل قوم خراب سړی دی، دا د خپل قبیلې ډیر خراب سړی دی. چې را دننه شو نو نبی علیه السلام مبارک ورسره ډېرې نرمې او خوږې پستې خبرې وکړې، د مینې خبرې وکړې. چې دا سړی باروت نو حضرت عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها حضور پاک ته وایي د الله رسوله چې هغه نور راغلی نو تا د هغه په حق کې څومره تیزه خبره وکړله چې دا د قوم خراب سړی دی. او چې راننوت نو النت له الکلام، نو بیا دې ورسره دومره نرمې او خوږې پستې خبرې وکړې. دا ولې؟
حضور پاک فرمایل اے عائشه وی خراب سړی هغه کس دی چې د هغه مجلس ته څوک نه راځي، څوک ورسره ناسته نه کوي، که ورسره کینم نو ټک را کوي، که ورسره کینم نو عیب را کې راوباسي، که ورسره کینم نو بد راته رارسوي، که ورسره کینم نو څه ناسه راته وایي. نو هغه خل سړی چې هغه سره څوک کیني نه، خلک د هغه مجلس ته نه نږدې کېږي، خلک د هغه خوا پرېږدي او تښتي ته، دا خو خراب سړی دی. نو زه داسې خوی ولې خلکو سره استعمال کم چې بیا ما ته څوک را نږدې کېږي نه. ګوره څومره ښکلې خوی، لیکن هغه چې نو بیبي ته ښکاره کړه خبره چې ګوره سړی مسلمان نه دی، کافر دی ښه، او سړی منافق دی، مسلمان نه دی، ګوره ځان ته ساته. نو ګوره پشي شاید هغه متعلق سړی خراب و، د پیغمبر طریقه نه ده چې خلکو ته وایي چې ګوره دا کافر دی ځان ته ساته. اوس هم یو سړی کافري نو پکار دی چې مونږ ووایو بل ته چې سړي نه ځان ساته، لیکن دننه ورسره څومره نرم او خشته ښکلي خوی او چلو. هغه انسان چې د هغه د ژبې نه او د هغه د ګندو خبرو نه خلک د هغه مجلس ته هغه ته نه نږدې کېږي، که ور نږدې کېږي همروسه ټک راله نه کوي، خامخا مې شرمۍ رسوا کوي، مې څه د سره کښېنم، وایي دا هم خراب سړی دی. د مینې جون او د محبت جون دا حضور پاک تیر کړی دی، او قسم په خدای چې په مینه او په محبت کې کم برکت دی او کم سکون دی او کم خوشحالي ده، دا په بل شي کې نشته. هر صحابي د نبی علیہ السلام به دا سوچ کو چې د ټولو نه زیاته مینه د پیغمبر علیہ السلام ما سره ده. هر صحابي به په دې سوچ کو چې د ټولو نه زیات محبت ما سره ده او د ټولو نه زیات ورته زه نږدې. داسې طریقه به د صحابو سره شمیرله، که چا به سختی وکړه د نبی علیہ السلام سره نو مسکې به شي ورسره، دومره ښکلی ژوند. او که یو بل سره صحابو کم حالات تیر کړي دي نو د پیغمبر علیہ السلام مبارک د زندګۍ نقشه به خپله کړې ده، یو بل سره هم د مینې او د محبت ژوند تیر کړی دی. دوه کسانو صحابه دي، یو حضرت کعب ابن مالک رضی اللہ عنہ بخاری شریف کې حدیث دی، او یو حضرت عبدالله ابن ابي حضرت رضی اللہ عنہ. په جمعات کې دواړه سره پشور شو، د یو په دې بل قرض پورې بخاری شریف کې راځي، د ته مال خپل قرض راکا، خیر هغه لیت العنکل خشور جوړ شو. نبی علیہ السلام مبارک په کوټه کې جمعه سره خوا کې کوټه مبارکه و چې دا کم کې دفن دی. نو فورا را پاسېده او د کوټې د دروازې پردې اخوا کړه او آواز یې وکړه دا ولې وی سپې مې قرض دې نه راکوي، ای کعب ابن مالکه چې دا چا قرض و؟ هغه ورته وی لبیک جی الله رسول مایا، وی ضع من دینک هکذا، وی نیم قرض به ته معاف که، وی قد فعلت یا رسول الله، نیم مې ورته وبخه. ابل ته وی قم فقضه، وی پاسه دا باقي نیم ولا ورکه، وی ښه د الله رسوله وربکم. خبره ختم شوه، جګړه ختمه شوه. دې ته مینه وای، دې ته محبت وای، یو بل سره مینه او یو بل سره محبت کول. حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها متعلق بعض کسانو هغه الزام ولګو، خطرناک الزام. زما قسم دی چې حضور پاک په جون کې دومره چته نه دی خپه شوی لکه په دغه ورځ ته نه خپه شو، ډیر پریشان دی. حضرت علی صاحب سره مشورې کوي، حضرت بریره رضی الله تعالی عنها د کور دنه خدمتګاره ده، هغه سره مشورې کوي، بیبیانو سره مشورې کوي، صحابه سره مشورې کوي. دومره پیغمبر علیه السلام پریشان چې د حد نه وتی. الله بیا خبر اخکاره کړه، پوره پته ولګېده، او قرآن شریف کې الله اعلان وکړ اولئک مبرؤون مما یقولون لهم مغفرة وایي چې دا کم الزام په کومو خلکو لګېدلی دی، الله وی دا بری دي، دا پاک دي. ته چې سنګ پاکې الطیبات للطیبین والطیبون للطیبات، ته چې سنګ پاکې بیبیانې دی هغسې پاکې دي، او چې بیبیانې دي سنګ پاکې دي ته هغسې پاکې. خبر اخکاره شوه. صاحب من هغې کې چې کم یو کس پکې مبتلا و، د هغه نوم مستح رضی الله عنه دی، مستح ابن اساسه دا. او دا څوک؟ دا د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه رشتہ دار. د مستح مور د حضرت ابوبکر د ترور لور و، ګوره نږدې رشتہ ده. حضرت ابوبکر صدیق وایي چې اسمان را باندې را پرېوته، بره په کوټه ناستم او تلاوت مې کو چې خدای دا په څه غم واوړېدم، دا خو یوازې د حضور پاک بدنامي نه، دا خو زما بدنامي راله، زما د لور بدنامي راله، وشرمېدم، رسوا به شم، دا لور به راته پرېږدي، قیامت ته پورې به تاریخ کې تباه او برباد شم. دا څه شو؟ خبره خو پاکه شوه، الله خبره ښکاره کړه، خلکو ته هم پته ولګېده، ټوله دنیا خبر شو چې خبره دروغ وه. دغه هلک چې د ابوبکر صدیق رشته دار دی
مور یې د ترور لور د خورایې کېږي، هغه د هغه ټوله ډوډۍ به ابوبکر ورکوله. د هغه چې څومره نفقه او خرچه و جامه دا ټول د حضرت ابوبکر د کور نو بنده له غوسه ورشي چې ته زما رشته دارې، ډوډۍ زما خورې، جامه زما غوندې، ستا ټوله خرچه په ما ده، نو بیا دې ما ته دومره لوی ساده چې سکیم باندې که او یوازې زه نه د ما لور نه د حضور پاک په جامه دې دومره غټ داغ ولګاو. نو حضرت ابوبکر صدیق قسم وخوړه والله لا انفق على مستح ابدا، نن نه پس مې د قسم په خدای وي که په مستح لما یو نوړی ډوډۍ مې ورکړه او که پوټۍ خرچه مې پې وکړه. هلکه سړي ګیلمن کېږي که نه ګیلمن کېږي چې دا زه ورسره څه کوم، دا ته ما سره څه کوې؟ او یوازې دا نه ما ته کنځل نه دی کړی، زما په لور او د حضور پاک په محترمه بیبي تبعی دې وکړه، دا دې څه وکړله د الله بنده. والله لا انفق على مستح ابدا، جون کې به چې ته وله پوټۍ شی ورنه کوم. لیکن رب العالمین قرآن شریف کې آیت نازل کړ حضور پاک مبارک تا ولا یأتل اولو الفضل منکم والسعه ان یؤتوا اولی القربى والیتام والمساکین. الله الآیه آیات نازل کړ چې دا چاله خدای مال دولت ورکړ نو اوس به د خیر ښېګړې نه قسمونه خوري، او د چا نه خیر ښېګړه هغه چې چا کم مستح دی، دا څوک دی؟ مهاجر دی، مسکین دی، فقیر دی. اے د مال دولت خاوندانو، اے د مالدارو، اوس قسمونه خورئ چې خیر ښېګړه به نه کړو. تاسو دا نه ده خوښه چې تاسو د خدای وبخي، د خدای بخنه نه ده خوښه. حضور پاک حضرت ابوبکر راوخته، ابوبکر دغه آیات نازل شو، وی بس قسم په خدای چې څنګه مې مخکې خیر ښېګړه کړه اوس به م ورسره کوم، قسم ماتوم د الله رسوله. حضرت ابوبکر وی ولې مې نه ده خوښه چې ما خدای وبخي، زما خوښه ده. فورا هم هغه سړي ته نفقه واپس کړه، خیر ښېګړه بیا د سر نه شروع کړه. داسې معاشره حضور پاک مبارک قایمه کړې ده د مینې او د محبت. فتح د مکې چې کله وشوه، مکه مکرمه فتح شوه په رمضان کې 8 هجره کې، نو حضور پاک مبارک خوشحاله ځکه مکې نه بوتان ختم شو، مکه آزاده شوه، بیت الله آزاد شو. نو نبی علیہ السلام ته چا اطلاع راولېږله چې د حنین دغه او د طائف په علاقه کې چې کم بدماشان دي مضبوط، غطفانیان او ثقیف خاندان دا را روان دي او په مکه مکرمه حمله کوي. نبی علیہ السلام مبارک وی چې دا څه په لانجه به وړېدو. نو یو صحابي دی عبدالله ابن ابي حضرت رضی الله عنه دی ولېږه وی تلال شو ته معلومات والا جاسوسۍ له ولېږه. هغه صحابي واپس راغی وی د الله رسوله د حنین او د طائف خلکو تیاری کړی دی او ډېر لوی لښکر برابر کړی دی په مکه را روان دي. څومره لښکر به 12,000 کسان، نه 60,000 کسان، 20,000 لښکر را روان دی، 60,000 کسانو لښکر را روان دی. او دا ټول هغه خلکو صاحب چې دا جنگجو خلکو، دغه شو د ویشتو ډېر انتهایی مهارت یې لره، دغه شو د ویشتو د تورو د جنگ ډېر ماهرینو او په مکه راځي. نبی علیہ السلام صحابه سره مشوره وکړه چې دې په موږ راځي موږ به ورشو، هر څه چې کېږي. صحابه دلته ډېر زیات وو، 10,000 خو هغه چې د مکې نه راغلي د مدینې نه راغلي په مکې حمله کړې وه، 10,000 او 2,000 کسان په مکه کې ورسره ملګري شو. دا 2,000 چې کوم د مکې ملګري نو دا څه مسلمانانو، اکثریت پکې مسلمانان شوي او څه مسلمانان نو کافرو، خو دولت نه مجبور او غږ یې په خولې نه شو کولی او هسې ورسره ملګري شو. چې دی روان شو سره هغې کافرانو چې کوم مشرو نو عوف ابن مالک ابن عوف نوجوان و هغه د قوم ته وی چې داسې کار وکړي چې ښځې به م راوباسئ، بچي به م راوباسئ، ګډې چیلې اوښان هم راوباسئ. قوم ورته په دې څه کې وی چې ښه مضبوط جنګ وکړو ځکه مسلمان ډېر طاقتمند دی. موږ سره به د ښځو او د بچو غمي چې که تختو داره مسلمانان علي، او د دې اوښانو او د ګډو چیلو به را سره غمي چې که تختو داره مسلمانان په غنیمت کې علي، نو ښه به وجنګېږو. نو صاحب په قوم یې ښځې او بچي م راوویستل او ورسره ګډې او چیلې اوښان چې څومره مال ټول یې راوویستل. او د دوی یو ډېر مشر و درید ابن سما، بوډا سپین ږیری، دغې وخت کې هغه په سترګو ړوند و چې کله په سترګو جوړو نو د جنگ ډېر زیات ماهر او جنگي مشورې به دنه خلکو اخېستې. نو هغه هم په ډولۍ کې یا په کټ کې واچو، وی دې م ځان سره بوځو چې دې مونږ په طریقه باندې پوهېږي.
چې یو علاقه ده او تاس ورته وایي دغلته راورسېدل نو د ورایت خو په سترګو ړوند و چغې یې واورېدې نو چا نه تپوس وکړي دا شور د څه دی وایي دا ښځې دي او بچي م را روان کړي دي او څاروي م را روان کړي دي ګړی چیلې وخان وایي په دې څه کوې په دې څه کوې وایي دا مونږ ته خپل مشر ویلي دي مالک ابن عوف چې دا راوباسئ نو او ښځې جنګ کولی شي ماشومان جنګ کولی شي ګړی چیلې وخان جنګ کولی شي هغه خلک راوباسئ چې جنګ کولی شي وایي خو م راوستې دي وی نه نه دا واپس کې دا واپس کې دا لړکې ښځې څه کوي ماشومان څه کوي ګوډې چیلې څه کوي چې هغه جنګي که مشر و هغه ته چا ووایي نو هغه ویره دا اوس بوډا دی او دماغ یې کار نه کوي همدغه ښځې به م راسره بچي به م راسره او دغه ګډې چیلې و خان به م راسره او که ما سره دا نه کوئ تاسو زه مشر کړم زه خپله خودکشي کوم مجبوره شو خلک صاحبه د اوتاس په درو کې ورته دا کافران کېناستل مسلمانانو ګیر چاپېره خواره کېناستل او 12,000 دي لږ هم نه دي او دغه شو د ویشتو ښه پوره مهارت هم لري دوی کېناستل او په دې سوچو چې په دې درو کې هو مسلمانان راځي نو یکدم به پې مونږ په غشم غزارونه شروع کړو او په تورو به پې غزارونه وکړو نبي علیه السلام سره صحابونه روان دي خو دومره صحابه چرته نه دي جمع شوي لکه په دې موقع چې جمع شوي دي نو د بعضې صحابو د خولې نه یو ټکی وخته وی لن نغلب اليوم من قله یره نن به مونږه د تعداد د وجې نه چې زمونږ شمېر کم وي د دې وجې نه مونږ نن څوک نشي زغلولی نن مونږ ډېر یو نن مونږ دومره یو چې دومره مونږ چرته نو دا ټکی د خولې نه ووته نو بس په دې خو الله خفه کېږي که نه بروسه به په الله کې نه په ټوپک بروسه کولی شي نه په توره بروسه کولی شي نه به په ځوانانو بروسه کې بروسه به په رب العالمین کې یو کسی بعضې وخت والا خدای فتح او کامیابي ورکړي ګڼ کسانی بعضې وخت خپې وخپېږي او منډه وي او تختی بیا بروسه به په اسباب به استعمالی توره به استعمالی اسباب به استعمالی خو بروسه به په اسبابو نه کې بروسه به په لوی الله کې بعضې خلکو د خولې نه دا ټکي وته چې نن خو مونږ ډېر زیات یو نور کله خو به لږ او نن ډېر یو نن هم څوک نشي زغلولی خو چې دا خبره خولې نه ووته د رب العالمین امداد لږ یو پوټی پورته شي چې دوی څنګه په دغه درو کې تلل پېشمنې دی اوس تیاره ده نو دغې کافرانو پې په غشو غزارونه شروع کړل او داسې په غشو دا صحابه وویشتل داسې چې دا خواران یو خوا بل خوا منتشر شو بس او په تورې هم پې شروع کړه او دغې مالک د خپلو قوم ته ویلي وي د تورو تیکې مات کې دا تورې واپس به تیکو کې نه منډو او ښځې راولئ چې د ښځو ته ګورو چې که تختو دا رانه مسلمان اخلي نو ښه به وجنګېږو نو 12,000 کسان چې 10,000 کسان چې پې راغونډ شو 10,000 په یو ځل په 10,000 کسانو په تورو باندې او په نیزو باندې او په غشو حمله وکړه نو صحابه څوک یو خوا څوک بل خوا څوک یو خوا څوک بل خوا منتشر شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم تر یو څو کسان پاتې شو د ترزوی د ابو سفیان ابن حارث ابن عبد المطلب هغه د پیغمبر علیه السلام په یو سپینه قچره باندې سور دی د هغې واګې نیولې دي او حضور پاک زور لګی ځان مخکې کوي او دی وایي چې ما قچره نیولې ده هسې نه که مخکې شو په غشي ونه لګي حضور پاک او کافرانو تورې پړپړقېږي غزار پې چېته ونه کړي په هغې کې نبي علیه السلام یاره وایي ما د پیغمبر علیه السلام بهادري په دقه ورځ ولیدله کېنه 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 سیاسي جلسه ده نه کېنه کېنه په ارام چغې به نه وي بهر کیفه وایي ما د حضور پاک مبارک بهادري په دقه ورځ ولیدله چې مونږ قچره راکاږو چې دا مخکې نشي او حضور پاک مبارک زور لګی چې دا نور هم مخکې شي وایي چې مونږ نه پرېښوده وایي دی کې نبي علیه السلام د هغه خپلې قچرې نه راکوز شو او اواز یې ولګو انا النبي لا کذب انا ابن عبد المطلب زه پیغمبر یم ګورې دروغ خبره نه ده او زه د عبدالمطلب زوی یم زما نیکه لرې تښتېدلی نو زه به کوم ځای نه وتښتم دا حقیقت دی بعضې اثرات خانداني وي پلار نیکه تکړی نو نوسیم هغسې تکړی او بعضې اثرات ناګهاني وي خانداني وي پلار نیکه بېخوند دی نوسیم هغسې بېخوند دی پلار نیکه سخیاني ټول قوم سخیاني پلار نیکه بخیلان او شوماني نوسي او قوم یې مقصې وي دا بعضې اثرات وي خانداني اثرات دا موجودي دې زمان دې کې راته یو لطیفه غوندې یو واقع وویل یو سړی په لاره روان وږي و غریب ډېر نو یو خیمه ده په خیمه کې یو ښځه او یو سړی دی دی ډېر زیات وږي دی او داسې وږي م چې خېټه مې چینګېږي نو ما
په هغه خیمه کې هغه سړي ته وایي چې ملګري ډېر زیات وږې ما او که مهرباني دې وکړله او ما دې یو نوړی ډوډۍ راکړه ویې راته غوسه شو ډېر بخیل دا خدای دې بې خو بس تاله به ګټلې ده تاله به ګټل دا مزدوري کوه نشي ګټلې نو په سوالونو پسې ګرځې وی دومره خبرې راته وکړه چې ډېر زیات یې ملامته کړم په هغه سوال ستومانو کې د لوږې مړ خو ما خو دا سوال له نو پکار وی چې یو قدم مې واغېسته وی د خیمې نه د دقې سړي ښځه راووته وی ما ته وی کښېنه کښېنه دا بخیل سړی دی کښېنه ډوډۍ زه درکړم او ډېر دارمدار یې راله وکړو ډېر دارمدار چې دا ډوډۍ د ده نه ده دا د خدای ده په دې ډوډۍ کې سته حصه ده ته غریب او فقیر یې زما بچي دې نه اروده شي خو تاله ډوډۍ درکړو وی زمې دونه دارمدار وکړه دونه یې زما عزت وکړو دونه یې ما ته مینت وکړو چې په ځای کښېنولم او هغه سړي سترګې را ترې کړي دي او تندی یې پړسولی دی د دې ښځې په دې څخه او دې ښځې هغه سړي ته چې سپېره مسافر دی په لاره ځي دا کس د ده په ځای ته به یو چا نه دی سوال کو نو څه به وه پرېږدې د غریب سړی دی ډوډۍ ورکوم او داسې ډوډۍ را باندې وخوړه مکلفه چې سم یې موړ کړم ښځه سخي وخته او سړی کنجوس وی په سفر روان شوم چې څه مخکې لاړم بیا وږې شومه بیا را باندې یو خیمه راله چې خیمه څنګه راله نو هلته کې ما هغه خیمه کې دلته کې خو مې لومبې سوال د سړي نه کړی سړی بېکاره وخته ښځه سخي وخته او ښځه په زړه لږه نرمه وي نو هلته خیمه کې ښځه وه هغې نه مې سوال وکړ چې خورې یا ترورې وږې مه که ډوډۍ در سره نو راکړه هلته ښځه صاحبه راته په غوسه شوه په چغه شوه دا زما خاوند تاله ګټي سوالونه به کې د سانډا وجود ته دې ګوره ځانان له مزدوري کوه زما خاوند ته وګوره ولې مزدوري کوي که نه کوي ته د هغه نه په څه کمې یا خدای هلته خو سړی کنجوس و دلته ښځه کنجوسه وخته ما خو یې دلته ښځه شی راکړه دلته به دا ښځه هم هغه ښځې په شانتي نرم دله به یا ښځې دونه نخرې وکړو دونه کوکې او چغې په مه ووالې چې دې راسره شرمنده کړم وی دې کې خاوند راغی چې خاوند دې راغی یا ښځې ته ډېرې خبرې چې خدای دې مردارې بېخ وباسه ګټه ستا ده که زما ده مسافر راغی د ده حق دی چې موږ له ډوډۍ ورکو او یې زرې چاړه را واغېسته او چیلې را لالال کړ دې خاوند دی وی کېنه دا دی ښه په قلار او وی دا ښځه هغسې ګورېده وی ما ته چې پرېږده دې سپی ته دا دې ګورېږي مال زما دی او چې ستا څومره شی پکار دله در کوم وی ښه ډوډۍ را باندې وخوړه وی چې تلم نو ما وخندل وی دا سړی ما ته وی چې ولې دې وخندل وی ما ورته وی چې ومې خندل په دې چې مخکې یو خیمه وه او یو دا خیمه ده نو د هغې نه مې معامله بدله ولیده چې الټه وخته هلته سړی مردارو شومو او ښځې سخي وه زما مینه سماجت یې وکړه دلته خبره لوړې وخته ښځه مرداره ده کنجوسه ده او ته سخي وخاتې وی سړي ما ته وی چې خلک پېژنې ما ورته وی چې نه اخو نه پېژنم وی هغه ښځه زما خور ده او دا د هغه خور ده زما خور ده په هغه سړي واده ده او دا د هغه مردار خور ده په ما واده ده نو دا خانداني اثرات خامخی سړی سخي وي نیکه سخي وي نو زوی نوسو کې هغه صفت را روان دی سړی بادري اولاد کې هغسې بادري را روانه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم سخي الله نو فاطمه رضی الله تعالی عنها هم ګوره کنه حضور پاک بادرو نو حضرت حسین بادر ته هم ګوره کنه رضی الله عنه څومره بادري و پکې حضرت عمر بادرو بچو ته هم ګوره کنه حضرت ابوبکر سخیو بچو ته مګوره حضرت عثمان سخیو بچو ته خاندان ته مګوره نو دا خاندانی اثرات په یو بل کې چلیږي روان دي بهر کې خبره مې دې پورې وکړه چې حضور پاک دغه ځای کې اعلان وکړو دین دا معلومیږي انا النبی لا کذب زه پیغمبر یم ګوره خبره دروغ نه ده یا زه دروغجن پیغمبر نیم او انا ابن عبد المطلب د عبد المطلب زویما دا غن وسه تمه نکله تخته درې زه بسو تختم ویدا ناره ولګولا او بیا چغه کړی او طرف ته اے انصارو راشه اے انصارو راشه یو چغه والا او بل طرف ته چغه کړه یا اصحاب الحدیبیه اے د حدیبیه مرګرو چې حدیبیه کې زما پلاس باندې بیعت کړو راشه یا آل الانصار اے د انصارو بچو راشه انصارو ته چغه ولا دوی ته چغه والا اوس په دې سفر کې د پیغمبر علیه السلام سره بعض کافرانه دي دلنا غږ نه کوي ځکه مکه کې پته شو نو یو کافر پکې आवाज وکړ په پته ولګېده پیغمبر علیه السلام یاد کو اوس مونږ خو یې کدي رښتونی پیغمبر دی اوس دې ټینګ شي مرګري ته وتښتېدل یو بل کافرو د هغه پلار په احد کې مردار شوی کافرو هغه وی نن به د پلار بدللم نن به نبی علیه السلام وجنم
حالانکه ورسره روان دي. نه پرېږدم نه، توره یې راوویسته. خو چې توره یې څنګه راوویسته، اوس نبي علیه السلام سره خو 2-3 کسان دي، باقي صحابه خو ټول منتشر شو او توره یې راوویسته او دې سنګ ورته، نو بې هوشه را پرېوته. دوباره بیا توره راوویسته، بیا چې سنګ ورځي بیا بې هوشه را پرېوته. په 3 باره بیا تورې لا اوچت شو، پاسېده، بیا بې هوشه پرېوته. او پته ولګېده چې سړی رښتونه دی. ټیک ټاک یم خو چې ور روان شم، الله رسوله او پیغمبر هم پې پویم شو دغه وخت سره چې دې پسې ګواښ په ما پسې کوي. نبی علیه السلام ته وایي د الله رسوله 3 ځله مې در پسې ګواښ وکړه. ما وی ته رښتونی پیغمبر نه، ځکه دا یوازې پاتې شو، ملګري د نه تښتېدل او شکست یې وخوړه. خو بس ما ته پته ولګی چې رښتونی پیغمبر یې. وختي مې په خولې ایمان، اوس مې ګورې زړه کې مې ایمان دی. بعضې کافرانو په دې سفر کې روان وو سره، د زړه نه مسلمانانو هغې لاسونه ټپول شروع کړل او د نبي علیه السلام بدې شروع کړل. صفوان هم کافر و. صفوان وی ما چې نه دا به نه کوې. ټیک ده چې دې وخت کې د اوس بګیر دی، دشمن پې راتاو دی، خو موږ هم قریش یو، دا هم قریشي دی، دا قوم هم دی، پام کوئ دا کار مه کوئ. وی چې دا 2 اوازونه نبي علیه السلام وکړل، یو طرف ته او بل طرف ته، بس دې کې صحابه راغونډ شو، واپس راغونډ شو او جنگ واپس شروع شو. او داسې جنگ شروع شو، یو صحابي وی قسم په خدای حضور پاک مې ولیده چې یو چونګ خاورې راواغشتې، یو چونګ خاورې، او داسې اونسته وی شاهت الوجوه، شاهت الوجوه، یا الله دې کافرانو دا مخونه خلقه. دا आवाज یې وکړ، شګې واغشتې. او ما پخپله ما د اسمان نه یو تور صادر ولید چې را روان دی، تور صادر. او چې دا تور صادر څنګه را نږدې شو زمونږ او د کافرانو په دې منځ کې، نو دا صادر وشلېده او د هغې نه میږي راووتل او هغه میږي نیغ ورغلل د کافرانو په سترګو باندې. ګوره لږ هغوی یو پوټې په زړه کې لویي راغلې وه. قرآن کې الله وایي ویوم حنین اذ اعجبتکم کثرتکم، د حنین پر ورځ تاسو ته خپل ډېروالی خوښ شو، فاغیم فخر وکړه، فلم تغني عنکم شیئا، هغې ډېروالي درته هېڅ فایده ونه رسوله. وضاقت علیکم الارض بما رحبت، الله وایي ځمکه سره د فراخۍ در باندې تنګه شوه او منډې م جوړې کړې. بیا څه چل کوي؟ ثم انزل الله سکینته، الله خپله سکینه، مدد، اطمینان او رحمت رب العالمین نازل کړه. وانزل جنودا لم تروها، داسې لښکرې خدای نازل کړي تاسو نه لیدلې. بس کافر له شکست ورکا او داسې پزغل کل کافران، داسې پزغل چې سبا د دنیا کافران پکې مردار شو. هغه چې څومره ښځې او بچي او غنیمتونه ټول د مسلمان لاس ته راغل. د یو صحابي نه یو بل کس تپوس کوي اولیتم یوم حنین، وی تاسو د حنین پر ورځ د پیغمبر علیه السلام سره چې مرګرتیا کې وې نو تاسو تښتېدلي یې، تیختم کړی ده؟ او تاسو وایي او ته وایي اما رسول الله صلی الله علیه وسلم فلم یولي. هلکه وایي زمونږ تپوس مه کوه، زمونږ بادشاه د جنگ چې و حضور پاک نه دی تښتېدلی. 24,000 سلیریش زره اوښان په قبضه کې راغلل، سلیریش زره او 40 زره ګډې چیلې په قبضه کې راغلې، 40 زره او 4 زره اوقیې سپین زر، یو اوقیه دا 40 درهمه. دومره لوی مال صاحب من دا مسلمانانو ته په غنیمت کې حاصل شو. حنین او طاس دا علاقې فتح شوې. نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو علاقه د جعرانه ورته وایي، هلته واپس او بیا ورپسې لاړ طایف ته. کله دا وشو نو طایف ته لاړل. طایف قلاګانو کې دا کافران بندو د طایف. نبی علیہ السلام مبارک ته ګیر چاپېره دغه ته وکړه، محاصره ته وکړه، لیکن هغوی د قلا نه نه کوزېدل. هغوی به د قلا نه د دننه نه په غشو غزارونه کول او صحابه خو نشي ورتلی، په غشو به لګېدل. خالد ابن ولید یې ولېږوې لاړ شه او دوی له غیرت ور واچوه چې راکوشې. خالد ابن ولید ورغی وایي د دننه کار نه کېږي، راکوشې چې بار جنګ وکړو. هغوی ورته وایي د یو کال راشن را سره قلا کې دننه پروت دی، موږ نه درکوزېږو. صحابه څه چلو که دې ته بادر وایي. هغوی دا چلو که چې قلا ته به ورتل، هغوی به په غشو ویشتل کول، په کاڼو به یې ویشتل کول. نو صحابو دا چل وکړه چې هغوی یو صادر د سرمنې جوړ کړو، د څاروو د سرمنو. هغه صادر نه یو سورنګ جوړ کړو او په دې کې ور روان شو. چې د دې اوس په غشو ویشتل کوي، د دې سرمنو نه غشې نه وځي او موږ به ورسېږو دیوال غاړې ته، نو دیوال به سوري کو وردن نه بشو. هغې سپیرو څه چل وکړو، هغوی سسپارونه او اوسپنې په اور کې ګرمې کړې او په صادر یې راوغورځولې. هغې سره صادر اور واغېشت، ختم شو. یا خدای دې سره څوک. حضور پاک مبارک
یو خوب ولید وی زما مخکې یو پیاله پرته ده اوبو او یو مارغه راغی او په هغه پیاله کې مخوک وواله او پیاله رانه واړوله مارغه پیاله رانه واړوله حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته الوی وی ابوبکر وی داسې خوب مې ولیده چې دغسې پیاله کې مخوکه مرغه واله او غونډه پیاله رانه واړوله اوس به څه کېږي نو هغه ورته وی د الله رسوله دې نه معلومېږي چې دا فتح اوس نه کېږي دا چې واپس دا یو قلا دې پاتې بیا به ورپسې چل کوو نوفل ورته وی رضی الله عنه هغه ورته وی داسې کار دی الله رسوله چې یو ځل بیا پې ورځو ممکن ده چې رب العالمین فتح وکړي دې پسې به څوک راځي حضرت عمر فاروق رضی الله عنه را مخکې شو هغه وی د الله رسول تعالی چل درځي خو که دې وکړم وی څه چل وکړم وی خیره ورته وکړه خیره وکړه بس پخپله بیا خدای هلاک کړي چې دا خبره وکړه نو حضور پاک لاس اوچت کړ اللهم اهد ثقيفا وات بهم خدایا تی مسلمانان کې وی د خیره په دې دوا وته ولې نه کوم الله دا سیو کلا چې هغه ټول د طائف دنه په قلا کې خلق ټول خدای مسلمانان کړل دا شو دعا قبول شو نبی علیہ السلام مبارک لال جعرانه ته اوسم د حاجیان صاحبان یا عمره کې څوک لال شي خلق وته غټ عمره وای حالانکه په عمره کې غټه ولا نشته ټول یو شی نو التنه یو عمره کوي الته یو خشته جمعات ته هغه نه احرام وتړي او سره یو پیری هغه پی کې د حضور پاک د معجزې وبوي چې تلاله لوب نشته صحابه شکایت وکړو د الله رسوله وبنشته نو کله خو د دنیا مسلمانان دي 12,000 کسان دي او دا دومره ځان سره قیدیان راوستلو خان او ګډه چیلې او به ختم شوي حضور پاک وی لګي غونډه پیدا کې وی کوي اوزن دې پکې ساس کې وبنشته نبی رسول الله مبارک راغی دا په غاړه باندې کېناست او یو غشي راوړی چې پکې ورته لاله مبارکي پکې ټوکړي وی لک صبر وتاو کې چې صحابه لک صبر وکړو سره په خټ کې دوش دومره به راو خټ کولې چې ټول صحابه ساروي انسانان خدي بچي ټول سیراب شو نه پیو سمشتا سمو د مخکې چې موږ تلو نو دا غي باندې پمپ لګېدل موږ به ته وبمس کړي خلکو به ته وبدان سره پټه پوکې مرولې اوس حکومت هغه بند کړی دی چې دلاله موږ وکتل نه کوي حکومت بند کړی نو حضور پاک التدم وکړه دا ټول غنیمتونه مراغون شو مسلمانانو مراغون شو نو نبی علیہ السلام مبارک تچاوي چې هغه د اوتاس او د هونین کم خلک ته تختیدل ا مسلمانی کی چاوي صاحب مسلمانان شو حضور پاک چې وي خو مسلمانان شو وی او صحابه ته د غنیمتونو محفوظ کې ګوتې او نسې ولا کدا مسلمانانی اورال کدا ارسو ته واپس دا غمین او محبت دا محبت صدا پاسه لس ورځې سور لس ورځې یا 12 ورځې پیغمبر علیه السلام انتظار وکړ لیکن هغه رانل نو غنیمتونه په صحابه تقسیم کړل نو چې نبی علیہ السلام کله تقسیم کاو نو یو خدای د مجاهدینو چې کومه حصہ کې دا پټول لور کړ لیکن دې کې یو شی ویغه ته خمس وای 15 حصہ د غنیمت د پیغمبر په اختیاري یا کوم علاقه چې به جنگا پتا شي هغه ته فوي ام د پیغمبر په اختیاري نو حضور پاک هغه کې دومره سخا وکړه چې د مکه کم خلق دا نوی مسلمانان شو په جنگ کې چاله سلسلو خان باور کول لکه سل موټر چې اوس چاله ورکه د دنیا مالې ورکه انصار خپه شو د مدینه منوره الکانو ګلې شروع کړې اذا كانت شديده فندعى لها چې کله سخت شي نو بیا چې مونږ توالي کیږي انصار راشه او چې کله مال ویشل کیږي نو مونږ له نه راکې او پیغمبر علیه السلام خپل قوم د مکی خلکو له مال ورکړ او هغه چاله مالونه ورکړل چې د مونږ توري اوسم دغې په وینو سری دي اوسم وسره جنگ وکاو مکم ته فتح کړه نو هغه د نبی علیه السلام مالونه ورکړي مونږ له نه راکې پیغمبر علیه السلام ته چې اطلاع او رسوله الله رسول انصار خدا سي وي وی ښا یو تنبیه ته ولا برابر کو وی ټول انصار دلته راجمع شي او چې بل څوک ورسره نه صرف انصاري منصور د مدینه خلکو ټول پاغه تنبو کې راجمع کړ حضور پاک ورغی وی ټول رااله وی یو وی ګوره بل بدر کې څوک نه صرف انصار به پردي به څوک نه پردي خدای کې نشتا هغه وته وی سیب یو راکښتا خو یو خورای راکښتا نو ټول مونږ خپل یو خورای څوک یادو نبی رسول الله یادو ځکه د حضور پاک نیا د دوی د قوم نه و یو خورای راکې باقی ټول خپل یو حضور پاک وتو خندل و ابن اخت القوم منهم و خورای د قوم یې غپر دینی
ګوره مینې ته ګوره کنه قبل سوکوي ها تاسو دا خبرې کړې دا زما خو چاله ورکو ما ته الله قران کې ویلي دي او دا قران په تقاضا زما خو د 15 کسان راته خدای 15 قسمه خوري دي چې چاله تاسو خو دې 15 کې ورکوا تاسو خبرې ولې کوي لیکن نبی رسول الله مبارک ورته سوی وستاسو متعلق څه خبرې را رسیدلې دي په مستعمته چې کوم سپینګي هغه د الله رسوله مونږ مشرانو سره دی ویلې او زمونږ الکانو څه خبرې کړې دي او څه خبرې کړې دي دی ویلې دي چې سبا چې کله سخت راشي نو چې مونږ ته والي کېږي اوازونه مونږ ته لګي او چې مال راشي نو هغه بیا نو بل ملاويږي او هغه چاله نبی رسول الله مالونه ورکل چې اوس سره مونږ جنگ کو زمونږ ټول داغي په وینو سری دي حضور پاک مبارک سوی الله اکبر عقل او پویم خدای غلا کما ورکړي ونه ورته سوی فرمایي و اے انصارو نور خلق زما زیاتی جامه ده او تاسو زما هغه جامه چې زما وجود سره لګېدلې تاسو زما شعار یې هغه جامه چې وجود سره لګېدلې او دا نور خو زیاتی جامې دي خلک کلا باندې کله نه یوا او دیمه دا وره دا ما د مکه ورقی بعض کسانو لا د نوې مسلمانانو له مال ډیر ورکو ولې مې ورکو په دې وجه چې اوس به مدینه ته اسنه دوی بیا غوبلونه کی شورش جوړ نه کی بغاوت جوړ نه کی نو موږ بیا د مدینه نه راځو په دې باندې لیکو دې لپاره مې مال ورکو اتالفهم چې پزړه کې د اسلام سره مینه پیدا شي محبت د لپاره مې ولا ورکو او درېمه خبره وره انصارو تاسو څنګه خو خلا چې خلک کور ته ګډي چيله او خان او مالونه بوزي او تاسو ځان سره خپل کورونو ته رسول الله بوزي صلی الله علیه وسلم نو ګډي چيله مالم خوښ دي او کله الله رسولم خوښ دي مزم خوښم چې د سره لال شم او ګډي چيله مالونه خوښ دي اے انصار وره که خلک په یو لار رزي انصار په بل لار رزي زب انصار سره په لار شم او د نور سره بنظم او اے انصار دا خبره موره لولا الهجرة لكنتم امرا من الانصار که هجرت نه نه د تاسو کې پیدا وي بس هغه وی رضینا الله رسول مون په دې خوشاله یو نه مو ګړه پکار ده نه مو چيله پکار نه مو خان پکار دي زمون ته پکار څومره مینه والا ورکړه څومره محبت بیا ورته سوي بیا ورته دا وای اے انصارو وی چې درلم تاسو گمراهان وې زما په برکت تاسو له خدای هدایت ترک دا معنی هغه ویو تاسو فقیران وې زما په برکت د خدای مالونه درکل دا معنی وی او بالکل دا الله او رسول په مونږ غړي رسان وی دا خبره موره چې تاسو دوه قوم وې اوس او خزرج یو بل سره دشمنه وې چې درلم زما په برکت خدای پاک تاسو هغه دشمنه ختم کړي هغه بالکل دا د الله او رسول مهرباني ده حضور پاک وته سوی یاره حسین آشنا خبره وته کوي وی تاسو چې دا وایي چې د الله رسول مهرباني ده دې په تاسو ماته یو ټکی وایي کنه سو وایي د الله دا وایي چې د الله رسول ته هم یوازې رالی او په موږ مضبوط شوي دا نه وایي وینه دا نه وایي زمانو دامینه وا دا حضور پاک غیله محبت ورکړه نه ګډه نه چيله نه مال او دولت هغه مینه به کوم ته رسول هغه فخر کو په دې خبره تر قیامت پورې د دوی بچیت نن سبا فخر کوي او هغه انصارو هغه پورې فخر کو اے وینه مو ګډه چيله پکار رسول الله مبارک من سره مدینه ته بوتل موږ د پیغمبر علی السلام د وجود جامع به فخر چې مال تقسیم کو غنیمت کې خدي بچی تقسیم کړ هغه کافر هغه خلق راځل چې راځل ویل الله رسول مون خو ایمان راوړل موږ لا خپل مالونه راکا وی تاسو ته خو ما څه د پاسه لس ورځې تیرې کړې انتظار مې کو نه مې تقسیمول چې دا به ته ارسه واپس کم تاسو ډېر لیټ شئ اوس بس کوم ایسو مسلمانان یو نبی رسول الله بیا صحابه راغون کړل ودا څه کار دی یو کار کوم یو شی دل در کوم دویم نشم در کول یا لا خدای بچی خو وخت دا بدر کوم او یا بدرتا د مالونه در دې درمیان کې یو بل واقعه لا پیښ شو یو صحابي راغی د الله رسول په دې قیدیانو کې یو جنې ده هغه چې د استاد پیغمبر خورې ما حضور پاک په ما خور دلته سکی وی وسره وی چې استاد پیغمبر خورې ویره ولې چیرې وستا وی تسوي وی دستا خورې وی زماده کوم خور شوي وی در بیبي حلیمه لورې ما تا مونږ کړه 2 کال سره د پاسه تیر کړی دی پیری د ما د مورس کړی دا غي خدي لورې بنو سعد کې د تلم بنو سعد د سره د یو 2 درو مرګرو سم راغلي دی غي ما سره ناس
هغه جدا آثار دی هغه ځای کې بنو سعد طائف کې ناشنا آثار. قسم دی امرګری زمونږه حاجی صاحب محمد حسین حاجی صاحب حاجی محمد شاه صاحب دی دا ما سره ناسي جبار حاجی صاحب دی دا هغه ځای کې په سخته ګرمۍ کې مرګرو ته ما وې مې وګوره څومره ګرمي ده په تیږو مونږ ناستو په ګرمو تیږو باندې لیکن مونږ څه ګرمي نه محسوسوله جدا اثرات. نو هغه ته وایي چې تا مونږ کرا دونه عمر تېر کړی زما د مور پیرس کې دی تاسو نوم دی زما نوم شیما دی او ما سره نه خمشته ستا اجنه ورته وایي حضور پاک ته اوس خو زمانه ډیره تیره شوې ده دې وخت کې خو د پیغمبر علیه السلام مبارک عمر 80 کاله تقریبا اوړېدلی دی هغه جنین د 80 نه اوړېدلی ده بوډۍ ده اوس د حضور پاک عمر دې وخت کې تقریبا چې 80 کاله ده 80 او د 80 کالو منځ کې او جنین د 80 کاله ښځه ده او جنین ورته څه وایي وایي د الله رسول ستا نښه ما سره شته وایي د ما څه نښه ده وایي ما ورته ماشومانو لوبې م کولې نو وایي د ما په دې لاس تا چک لګولی دی او ستا د غاښونو نښه اوس ما په دې لاسو پرته ده حضور پاک چې هغې ته وکتل سترګو کې اوښکې وبهېدې او قوم ورته څه وایي وایي د الله رسوله دا چې تا سره په غنیمت کې کمې ښځې دي وایي دا د څه تروریانې دي د مور خویندې دي او سره د پلار خویندې دي. نبی علیہ السلام مبارک صحابه ته وی دا د حلیمې چې څومره قوم دې کوم خوښه چې دا خو مفتو کې ذات بالکل زمونږ خوښه نه اپا ذات کوي تاسو خو ځئ صحابه وی دا شیما ډېره بختوره وه د هغې د برکت نه الله د هغې ټول قوم آزاد کړ او بې صحابه ورته څه ووې هغې ته مخکې دشمنانو اوس څه وایي ان اخوانکم جاؤونه تائبین وی ستاسو وروڼه رالل توبه وبس ستاسو وروڼه دي او توبهګار دي نو کوم خوښئ چې دا خپل قیدیان دا بچی او دا خدای ورته واپس صحابه د زړه نه وي بالکل الله رسول ورته واپس کا ټول ارسه ورته واپس کړه څومره خدای او څومره بچی څومره بډاګان او څومره لکان ټول ورته واپس کړه زه په مخه د دنیا باندې تمارو خبره مې دې پوره کوله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کوم مینا ور کړی د صحابه ولا ځانونه په اسنه قربانول کم محبت ساتلې صحابه سره د مسلمان خاصیت بدای دې به مسلمان سره مینا کوي دې مسلمان سره محبت ساتي جون بخښته مزیدار تیری مزیدار حضور پاک دا مینه اصول بیا خود لیدي به احبب حبیبک هاونا ما وی ګوري چې مینه کې د اعتدال نه کار واله اسنه چې سبا دې سره روانه شي بیا بخپه د اعتدال سره مینه کاوه بعض خلک وی چې په یار دوست دومره پیسې لګي زمکم خرڅي جیدادم خرڅي بلارم خپکی مورم خپکی رورم خپکی زویم خپکی او په یار باندې دا خرچي او خرچي او خرچي خرچي سبا ته هغه یار خپشي بیا ګوتې برولې خو ما څه کړی دی دیس ما سره څه کړی تاسو مکوا اعتدال سره کار کاوه ها نه او که چا سره بغض کې چا سره روانه ده نو ابغض بغیظک بغضا ما هم اعتدال سره بغض کاوه اسنه چې سبا دې سره روغ شي بیا بسترګې نشي لګولې مینم د اعتدال روانم د اعتدال نو حضور پاک دا مینه ساتلی او دا مینه بیا صحابه یو بل سره ساتلی صحابه کرامو چې بیا دغه مثال بیا صحابه کرامو رسته پرېښی دی دومره محبت او دومره مینه یو بل له ورکړې ده اوس به څوک داسې وکړي چې یو کس وادي او کور یې ني او بل ورته ویل راشه ها دا زما کوروالو دې له واده کډه راوړه او به څوک داسې صحابه داسې کړي بلکې داسې کې دا خو وړه خبره ده انصار چې کله نبی علیہ السلام مدینه منوره ته لاړ مهاجرین د انصار او د مهاجر ورولې جوړ کړه دا مهاجر د دې انصاری ورور شو دا انصاری د دې مهاجر ورولې شو نو مهاجر خورانو سره سو مال خټول د انصار باغونه او کورونه څخه د انصار د عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه ورولې د حضرت سعد ابن ربی رضی الله عنه سره جوړ کړه نو سعد ابن ربی وتوی خپل رور مهاجر دا وی ته خو زما رور شو کنه ویاو وی دا سکار دی راشه چې د خپل مال د سره غون نیم کما مال او زما دوه خدي دي یو پکې خوخه وکا دا نه چې ګنې د خپل خوخه در کوم بیا به چې بوډه را راکړه یو پکې خوخه کا چې کوم استا خوخه چې طلاق ولا ورکم چې دته پوره شي دته پنیکا کو دته بي دا د ساتو کو او تاسو هم د سوال لسمه ساده نو چې دا خو خدای سره خوکه زه چې دوی چې د ازمکه نیمه کو او زه چې دوی چې د مالم نیم کو او زه پرده او کچې او پکې غوښه کما
همداسې نه دوه کسه وکړه یو د دریاب نه دې غاړه یو پورې غاړه د دې غاړه دریاب له ډوډۍ راله د کوره نو زه خو چې میاس کې غټ دریاب دی نه کشته شته نه پول نه بل مرګري دی आवाज وکړه لکه ډوډۍ خوري او غټ دریاب دی هغه خو به اسبم په احسان ورواوړي هغه د نر بچی سره شناز وې پړساو ټوپ او پیراسور شو دی غاړه را یو پلار خو را پسې دلته راورسه ما هو تاسو ست کړو چې دا خو دریاب دی خو را پسې راغی نو چې دی غاړه راغی نو ته کم ځای کې نه ما هغه ته ما په داخله کې نه چې تا ته ما د ډوډۍ ست کو ولدا زموږ د شریعت مسله ده چې ست ته څوک کې نو حالاتو ته ګوره اوس د اوړي غرمه ده 2 بجې دي 2 نیمه او چاله په ما خبره ده ته ویروړه ډوډۍ خوري دی وخت کې وته وینا مهرباني ولی دا اوس خلا به ودی بچي به ودی کې دې ډوډۍ هم خلاصي او په وړي کې څوک پاتې دي شي د غرمه کې ودی کې تعالی ډوډۍ پخه کې نه مهرباني الله دې خوشاله کړي یا داسې ټیم ورلې چې دا غو مېلمانه غنو ډوډۍ خلاصه وا او تا ته ویروړه ډوډۍ سنجل بې ور ست سړی ته پته لګي نو بس دې مهرباني او کنه لا ته پته و چې دې زما په دې ډوډۍ نه خړو خپکیږي او سته مضبوط ته یو خو سره ډوډۍ تور بس کې کښنه بس کې ویلاول به توري اسکو بیا به پسې ډوډۍ وخورو بیا به پسې شنه اسکو نه داسې باندې کې ګور مینا محبت د تکلف نه ده پکار به تکلف چون پکې ما مزاج کې تکلف ته نشتا یو ځای ته ورشم دوستان می ډوډۍ ته مل کېږي خپنه راته خورم نه کېږي ویم نه خورم خیر خلاص دا د شریعت اصول دي حضور پاک مبارک له بچا دعوت ورکو چيله به ورته لال کچيله مینه به خوړه او محبت به خوړه او کله به تشه کجوري به باقي به خپل گزاره کول دوستانه په مینه کې ویتی چته دا خو نه کوي تکلف خو نه کوي به تکلف جوړ خو نه کوي دا د حضور پاک او صحابه طریقه هغه ته وی نو مې کدی زمانه کس وی کړه زه چې دا باغ دې نیمه و او خزه پکې خوخومه دغه اخوا جنې مې پکې خوخه د طلاق ورکړه او ته سوي بارك الله في اهلك ومالك ستا په خزه اهل او مال کې د خدای برکت واچي دلوني على السوق بازار را تخایا د تاجر مال چل د تجارت بازار خایا ګوره چې دم هغه اخلاص وکړو دم اخلاص وکړو بازار ته لاړ چې سور وځي تجارت وکړه بلا مال وګټ بلو چې پلار روان دي نو دا واده سره خني خانه وي په انسان باندې دا واده نه خني خانه وي دا واده نه خني خانه وي نبی علیہ السلام وتوقت الپیک عبدالرحمن ما هي دا څه دي خو پېښو کنه چې دا خو دا واده زر ورق دی دا واده نه خېدي ویل الله رسول واده مې کړی دی وی چا کې خدا کړی دا وی انصارو کې مہر دی ور کړی دی وی او د الله رسول ولیمه دی کړی دا نه مې دا کړی اول مولو بشاتن ذوق ولیمه یو راکوټ چیلو کې ګډ دی ولې د صحابه جند مجيبه دا د خادي کوي د دوالو جهان مبارک سردار ته نه خبر به تکلف جن تمارونو خبر مې دی پوره کوله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم زموږ د معاشره ته د مینې اصول خولې دي چې مسلمان دی مسلمان سره مینا کوي محبت کوي بس ما تاسو ته وی چې ډیر کړه ته سړی په صحت روغي کور کې بیماری نه ډیر کړه ته سړی مال وی دولت وی گزارې پکې بچي وی لیکن دې پریشان نه چا د وجه پریشان ته بچي د لاسه د گاونډي د لاسه د دوست د لاسه داوله مینه نشته یو بل سره خزه خاون لچ کمه مینه پکار دا ورکول پکار دی خاون خدل هغه مینه ورکول پکار چې هغه مناسب ده زوی له پکار دی چې پلار له هغه مینه ورکی کم چې یو رښتونی زوی له پکار ده او پلار له پکار دی چې خپل بچو له هغه مینه ورکی کم چې پلار له پکار ده او گاونډي له پکار دی چې گاونډي له گاوند مینه ورکی دوست له پکار دی چې دوست سره دوست مینه ورکی اس پمنه اس پریشانی بني خدای دې زمون په سنت او عمل نصیب کړي کله حضور پاک په سنت او زمون عمل راغی او د صحابه په طریقه زمون عمل راغی والله کې اس پریشانی وي او جون زمون د شریعت د ډیرې نه بار روان دي نو پریشانه کې مبتلا